بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک ته فري اینڈ فورسډ آسیلیشنز. مونږ سره دوه قسمه وایبریټري موشنز دي. یو چې کله یو باډي د خپل نیچرل فریکوینسي سره وایبریشن کوي، لکه مثلا یو سمپل پینډولم مونږ والو، یو جوله والو او هغه باندې څه فورس اپلای کو او ډسپلیس کو، او آفټر د ډسپلیسمنٹ مونږ هغه ریلیز کو او فری انډر د ګریویټي هغه چې دی نو موشن سٹارټ کی، خپل مین پوزیشن ته راشي او هغه کراس کی، بیا بل پوزیشن ته لرشي ایکسټریم ته او واپس راځي او دغه طریقې سره ټو اینڈ فرو موشن سٹارټ کی. نو دغه چې کوم دی وایبریشن کوي دی ته فری آسیلیشن یا فری وایبریشنز وایي. ٹھیک ده. مونږ ته دا پته ده چې د هر یو سیز چونکې ایټم هم وایبریشن کوي، نو د هر یو سیز یو خپل نیچرل فریکوینسي ده چې په هغې سره هغه وایبریشن کوي. د آیرن ځان له یو فریکوینسي ده، د وډ یعنی د لرګي ځان له فریکوینسي ده، چې کوم دا کنکریټ وال دی د ځان له یو وایبریټینګ فریکوینسي ده، خو هغه وایبریشن دومره سمال وي چې نه مونږ د هغې ساوند اورو او نه چې دی نو هغه وایبریشن مونږ ډیټیکټ کولی شو. دا خو مونږ سره شو فری آسیلیشن. یو مونږ سره دی فورسډ آسیلیشن. فورسډ آسیلیشن دی ته وایي چې کله یو باډي آسیلیشن کوي، وایبریشن کوي تھرو اټس مین پوزیشن، هغه نه یو طرف ته بل طرف ته ځي راځي او د هغې وایبریشن ته مونږ بهر نه یو بل فورس انوالو کو او هغه ته دیکه ورکو د بهر نه یو سپیسیفک انټرول آف ټایم کې، یو خاص انټرول آف ټایم کې. نو څه به کېږي لکه مثلا یو جوله ده او هغه خپله چې دی نو ټاټۍ خوري یو خوا نه بل خوا ځي او خپل فریکوینسۍ سره مونږ داسې کار وکړو چې د بهر نه هغې ته یو ساعت پس داسې دیکه ورکوو. ټیک شو. نو څه به کېږي د هغې امپلیټیوډ چې کوم دی د وایبریټینګ امپلیټیوډ هغه به څه کېږي، هغه کې به انکریز راځي، اضافه به پکې راځي. نو دا چې کوم وایبریشن اوس په دې وخت کې دي ډیو ټو د ایکسټرنل اپلایډ فورس، نو دی وایبریشن ته مونږه یا دی آسیلیشن ته مونږه بیا فورسډ آسیلیشن او ځکه چې په دې کې ایکسټرنل فورس انوالو شو. د دې پریکټیکل اگزامپلز چې دی نو مونږ داسې وو چې لکه ریزوننس فینامینا چې کومه ده، ریزوننس فینامینا هغه اکچولی دغه څیز دی چې دا فورسډ آسیلیشن نه دی، دا اکچولی ریزوننس فینامینا چې کله کېږي نو دغه فورسډ آسیلیشن په هغې کې انوالو وي. لکه مثلا بره یو جهاز روان وي نو دلته کې د کمرې چې کومه د اوسپنې دروازه ده نو هغه وایبریشن سټارټ کړي، داسې اواز سټارټ کړي وایبریشن. نو دا وایبریشن د سټارټ کړی نه، دا د مخکې نه د خپل نیچرل فریکوینسۍ سره وایبریشن کوي خو هغه ډېر سمال وي. اوس څه چلو شي کله چې جهاز روان وي نو هغه ویوز را رواني په دې هوا کې، هغه فریکوینسي د هغه هم ډېره لارج وي چې په کم انسټنټ باندې په کومه لمحه کې د جهاز د وایبریشن فریکوینسي د ساوند فریکوینسي د دې دروازې د نیچرل فریکوینسۍ سره برابر شوه نو دروازه وایبریشن سټارټ کو. نو دغه وخت کې څه چلو شو، فورسډ آسیلیشن چې دی نو هغه په وجود کې راغی. ټیک ده. دغه ایکسټرنل چې کوم ویوز راغل د په دې دروازه کې چې کومه نیچرل فریکوینسي وه هغې باندې کار وکړو او ایکسټرنل فورس په تھرو مطلب دا چې د هغې په شکل کې د کار وکړو او امپلیټیوډ یې ورته لارج کړو نو هغه دروازې وایبریشن شروع کړو او دومره تیز وایبریشن شو چې مونږه اورو هم او مونږ ته ښکاري هم چېرې دروازه وایبریټ کېږي. اوس که مونږ سوچ کړو هغه وخت کې د لرګي دروازه نه وایبریټ کېږي، ولې د لرګي نیچرل فریکوینسي جدا ده، هغه په دې فریکوینسۍ اف ساوند باندې نه وایبریټ کېږي، هغه دپاره به یو بله فریکوینسي اچیو کړي نو هله به هغه وایبریشن کوي. دغه وخت کې شیشم چې دی نو بعضې وخت کې وایبریشن سټارټ کړي، چې کوم دا ګلاس وي که نه په دې کړکو مړکو کې نو دا هم وایبریشن سټارټ کوي. ټیک ده. نو هغه هم ډیو ټو ریزوننس فینامینا اینډ ډیو ټو فورسډ آسیلیشن. نو دا خبره چې دی نو مونږ سره وشوه. ریزوننس لوندې به مونږ سپیسیفای کړو چې ریزوننس مونږ سره چې دی نو دا مونږ څه ته وایو. نو No, by definition, resonance is the phenomena in which a vibrating body starts vibrating with a large amplitude as a result of the externally applied vibration या externally applied force. چې کله بهر نه یو وایبریټینګ فورس یا یو وایبریټینګ فریکوینسي راشي او هغه د یو باډي د نیچرل فریکوینسي سره میچ شي نو دا باډي په لارج امپلیټیوډ سره وایبریشن سټارټ کی او دغه فینامینا چې د لارج امپلیټیوډ سره د وایبریشن سټارټ کو دي ته موږ سو ریزوننس فینامینا وو. ټیک شو. مطلب دا چې ایکسټرنل فریکوینسي د انټرنل فریکوینسي سره میچ شوه او انټرنل
وایبریشن امپلیټیوډ کې اضافه راغله انرژي پکې سیوا شو او هغه وایبریشن سیوا کو دغه فینامینا ته موږ د ریزونانس فینامینا وایو. اچھا د ریزونانس فینامینا موږ سره ډیر زیات اپلیکیشن دی اگزامپل د دروازې والا ما درکو ټیک ده دغه سي په پول باندې چې کله فوجیان وغیرہ تیریږي نو هغه ته وایي چې تاسو خپل هغه کم پریډ کوئ نو هغه مات کوي پریډ مکوئ ځکه کدی پریډ کوي او خاص طریقې سره هغه د چې ملت وایي کم چې هغه سټیپس علي کنه نو هغه کې دا چانس ته چې د دې د سټیپس هغه فریکوینسي هغه چې دینو میچ شي سره هغه د دې برج چې کوم خپل نیچرل فریکوینسي د هغه سره میچ شي نو دا پاسیبিলিټی ده چې هغه برج به ډیر لارج امپلیټیوډ سره وایبریشن ښکته بره کېدل سٹارټ کی او امکان ده چې برج دی یعنی دا پول دی مات شي نو دا چې دینو ډیو ټو فریکوینسي یا ډیو ټو فورسډ اسیلیشن چې موږ سکو دا منې کو چیرې فوجیان یا چې کله کسان زینو هغه په سټیپس کې نه زی بس کې ګډ وډ دی رواني چې ریزونانس فینامینا په وجود کې رانه شي. اچھا د دې موږ له اپلیکیشن دی د ریزونانس فینامینا هغه یو موږ سره دی ریډیو څنګه کار کوي منګه ولکه FM 99 راواړه FM 100 راواړه یا چې دینو ریډیو دلبر راواړه نو پاره کې سی منګه غناب تاوو کنه نو هغه که تاسو خیال کړئ غیندا وي چې دومره هرتز پر دومره هرتز باندې تاسو زموږ आवाज اورئ نو دا اصل کې دا هرتز څه شي دی دا فریکوینسي والا یونټ دی دا فریکوینسي یونټ دی نو دا تعالی دا خی چې زموږ د سټیشن نه چې کوم electromagnetic waves کوم فریکوینسي سره راوځي نو دا غي فریکوینسي دا دومره هرتز دا فار ایگزامپل 100 هرتز دا یا 900 هرتز دا یا 1000 هرتز دا انو چې تکلا دلته کې ټیون کې نو پر ریډیو کې به دغه فریکوینسي راو باسي چې ستا کم د ریډیو آی سی دا چې کوم انټیګریټډ سرکټ ته آی سی نو د کې به دغه فریکوینسي باندې بده ودره نو په دې فریکوینسي چې کله تودره نو آلته نه چې کوم ویو راځي هغه ایکسټرنل ویو دی او دالته کې د ریډیو د آی سی په هغه فریکوینسي سره وایبریشن سٹارټ کو اوس چې دې کم ځای کې د هغه سیګنل ملاو شي هغه فریکوینسي والا دی باغرا کاږي ځان طرف ته او چې راي کاږي نو هغه الکترومagnetic سیګنلز دی هغه ساوند ته کنورټ شي او موږ بیا هغه FM 11 اورو یا چې کومه 89 راړول نو FM 89 اورو ټیک شو کنه نو په دې طریقې سره by the matching of the frequency of the transmitter in the radio station and the frequency of the radio receiver دا چې کله برابر شي نو ریزونانس فینامینا اکر شي او د الټن چې کوم هغه ساوند انرژي راځي ساوند از ا فارم اف انرژي هغه ساوند انرژي چې کوم راځي نو هغه مونږ ته حاصل شي او دلته کې ترانسفر شي ریسیور ته ریسیور هغه چې دنو الکترومagnetic ویو ساوند ته کنورټ کیو مونږ بیا اورو ټیک ده. اچھا بل د دې چې کوم مونږ سره اپلیکیشن دی نو هغه میګنیټک ریزونانس ایمیج دی دا مونږ په ایکسپلینیشن کې I think second year کې موږ دا ټاپک ویل دي دا ذکرې MRI چې موږ ورته وو چې کله موږ سوکو دا MRI ولا ماشين جسم ته مخامخ کو دی التنا چې دینو ریز یو خاص فریکوینسي ولا ریز پری دی انرجیټک ریډیشنز هغه د انسان جسم تلل شي د انسان جسم کې چې دینو مطلب سیلز دی اټمز دی هغه یو خاص پیټرن سره یو خاص فریکوینسي سره هغه وایبریشن کوي نو چې کله دا کوم مونږ ویوز لیګلې دي د دې فریکوینسي چې کله دا غي فریکوینسي سره میچ شي نو ریزونانس اکر شي هغه دا بارني ویوز چې دي نو الته کې ابزورب شي ټیک شو ابزورب شي اوس هغه امیج خو مونږ بیا لاندې الو هغه فریکوینسي چې کوم دلته مونږ ریز فال کړ نو هغه د انسان جسم نه پاس شي واپس بیا راځي ریډیټ کیږي مونږ ورته ډیټیکټر لګوري چې را دلته زړه ته چې دینو دومره ریس مونږ لګلیو او هغه واپس راغل هغه غیر دومره ابزورب شو ټیک شو هغه ابزورب کړ دوباره ایمیټ کړ نو دغه طریقې سره مونږ داغي چې کوم ډیټیکټډ یا ریفلیکټډ ویوز دي نو داغي نه مونږ بیا انفارمیشن کلیکټ کو چیرې د نزل کې څه حالات روان دي مطلب والز بندي کلاو دي څه مسله دا چې کوم مطلب ډیفیشنسیز وغیرہ کنا یا دغه سي د سر یعنی د مازغو د دماغ چې کله MRI کیږي نو هغه کوم دغه سی وی دا ایمیج تاسو په دې بوک کې دی ورکړل دي چې هغه ایمیج په دې طریقې سره موږ راوالو چې د مازغو سیلز ته ایکسټرنل ریز لړ شي الته ابزورب شي او په هغه پیټرن سره چې دینو موږ ته ریفلیکټډ بیک شي هغه پیټرن موږ راوالو او کمپیوټر باندې with the help of software enhance کو پکچر صفا کو موږ ته بیا ښکاري چې را مازغو کې دلته کې اضافي غوښه دا یا دلته کې دا مسله دا مسله ټیک ده نو هغه موږ ته بیا ویزیبل شي. بل د دې اپلیکیشن موږ سره کوکینګ اف فود کې دی دا بل شو موږ سره MRI شو MRI بل موږ سره د کوکینګ اف فود
اچھا کوکینګ فود تاسو لا خپته ده چې مایکروویو اوون بټول خلک پیژنې مایکروویو اوون وای تندور ته مایکروویو ته وای یعنی ډېر سمال ویوز 10 پاور ماینس 6 میټر والا چې کوم ویوز ویو لینث والا نو هغه ته مونږه مایکروویوز وو پای کې څه چلی پای کې دا ریزونانس فینامنا اکر کیږي څه چلی مونږ چې دینو یخ مې ده ټیک شو فش یا چې دینو سموسا دا یا یو بل سیز دی نو مونږ لدا پته را چې پدې کې فیټس یعنی آیلز پکې موجود دي آیل چربي پکې موجود د پارسیس کې چربي وي او کنین واټر خو پارسیس کې موجود وي یعنی که سبزی وغیرہ یا چاول وغیرہ چې سم وي نو یا پکې اوبه یا پکې فیټس وي نو مونږ هغه مایکروویو یو خاص فریکوئنسي باندې پریدو نو څه چلو شي دی سیز کې دا چې کم فش ته یا چې کم بل مټیریل دی پد کې چې کم واټر مالیکول دی هغه یو خاص فریکوئنسي سره نیچرل فریکوئنسي سره وایبریشن کوي منګ دلته نه د مایکروویو په ذریعہ سره ایکسټرنل ویوز ور اولیږو دا ویوز چې کله دنه لړ شي نو او الته کې دا فریکوئنسي دا غي انټرنل فریکوئنسي سره میشي نو ریزونانس فینامنا اگر شي او د ایکسټرنل ویو سره چې کوم انرژي دا هغه ترانسفر شي هغه چې کوم فش ته یا چې کوم سموسا دا یا چې بل یو پکوړه دا څه شي چې مده هغه ته ترانسفر شي او هغه کې هغه واټر مالیکول وایبریشن سٹارټ کوي اوس چې وایبریشن سٹارټ کینو هغه هیټ پیدا کوي کاینټیک انرژي سی واشوا هغه هیټ پیدا کوي نو انټرنلی هغه ګرمي ها خیال مو ده هغه انټرنلی سموسا ګرم شي یا تاسو ساګ ګرم وټ اور چې سم ګرم وي هغه سیس چې کم ده کوک فود چې کم ده نو هغه تاسو را پخېږي مو او ګرميږي هم ٹھیک ده اچھا دینه په زموږ بل ټاپک ته 7.10 او ټاپک نوم دی موږ سره ډیمپډ آسیلیشن damped oscillation damped oscillation damp ستوي وي damp وي کم تا منګ ولکه لایټ ډیم دی یا ډیمپ دی ډیم مطلب کمول ریډیوس ٹھیک ده نو ډیمپډ آسیلیشن هغه ته وایي چې داغي امپلیټیوډ کې سات په سات کمی راځي ټیک ده یو آسیلیشن دا دی چې مونږ آیډیل کنسیډریشن کو فار ایگزامپل یو سمپل پینډولم ما کنسیډر کا دلته نه د ما د ماسته ام او د ما دی پوزیشن ته بوتلو پرې می خودو کدلته کې ایر نیوی ویکیوم وی نو بس دې بدلته کې راځي او واپس پزي راځي با او واپس پزي دی ټو ایکسټریم پوزیشن ترمنځ به د آسیلیشن او وایبریشن کوي تر قیامت به دی رواني ښه ځکه چې ریزسټیو فورسز پکې نشته ایر شته دی نه چې د ریزسټنس افر کی نو به دی رواني آسیلیشن وکړي خو پریکټیکل خبره خدا سي نه ده کنه سکیږي دا چې سمپل پندولم موږ پرې دلو لمبي ځل باندې دلته کې راورسي نو په دویم ځل باندې بیا دلته کې لګ دی کې پاتې شي دی کې دلته کې راځي نو بیا پوره نه راسي دلته کې راشي په بل پیره کې دلته راشي دلته او رو چې دغه وایبریشن سکی هغه امپلیټیوډ کمیږي اخر کې چې نو بس رو داسې وایبریشن کوي او ودرېږي څه چلو شو منګ د سره چیرل نه کړی خو ډیو ټو سم ایکسټرنل ډسټربنسز ډیو ټو سم ایکسټرنل فینامنا سم ایکسټرنل فورسز ان دیس کیس ایر فریکشن هغه څه چل کیږي د دې آسیلیشن امپلیټیوډ کې ود ریسپیکټ ټو ټایم په دې کې کمی راځي وختي امپلیټیوډ دا وې دې نه تر دې پورې دا غټ امپلیټیوډ او اخر کې کمیده او اخر کې دلته کې ودرېږي امپلیټیوډ زیرو شو دا چې کوم آسیلیشن وشو ټوټل دې ته مونږ ډیمپډ آسیلیشن ٹھیک ده د دې مونږ ته ډېرې فائدې دي د دې مونږ ته فائدې دا دي کنه چې لکه د ګاډي چې کوم شاک ابزر سیستم دی مونږ وکړه چې د ګاډي شاک ابزر خراب دي شاک ابزر پیژنې کنه پښتو کې ورنګ شاک ابزر وو شاک ابزر دا شاک ابزر نه دا شاک ابزاربر دي خان سدي شاک ابزاربر شاک څه ته وي جټکی ته وي او ابزاربر څه ته وي جذب کول ته نو دا اصل کې دا چې کوم سپرینګ سیستم وي پکې یا چې کومې کمانې په ګاډي کې لګېدلې نو دا څه کوي دا شاک ابزاربز دي نو دا شاکس ابزارب کوي څه چل کېږي دا ډیمپینګ والا فینامنا دی څه کوي اپلای چې دی نو استعمالوي ګاډی په جمپ باندې تېر شو په تېزۍ سره نو لارج امپلیټیوډ سره سپرینګ چې دی نو وایبریشن سټارټ کو په سیټ کې سړی اوس هم داسې اوچتېږي راخلاصېږي اوس چې کوم د ګاډي سپرینګ سیسټم ښیي نو هغه ډیمپینګ کوي نو لارج امپلیټیوډ سره وایبریشن کوي نو ډایرکټ تا نه ودرېږي بلکې ښه په آرام وایبریشن به کوي رو به دی کمی وایبریشن به کمی امپلیټیوډ کې به رو ریډکشن راځي او یو ساعت پس پته له پته چې زه اوس ودرېدم اوس وایبریشن ختم شو دا ولې چې د سپرینګ کې خپل ډیمپینګ سیستم دی دا آسیلیشن سات په سات رو پای کې کمی راولي او کنه داسې یو سخت سپرینګانی او ډیمپینګ سیستم پکې چې دی نو ټیک نه وي نو بس اوچت راخلاص به دي کې یو دوه پیرې به دي داسې کې بس ګاډی به ډایرکټ ودرېږي نو طالبه
دا جټکی به ودرېږي نو تاله به ډېرې سختې جټکې محسوس شي او که نه جټکه تا ته میلاو شه په ارام غوندې چوس شي او یو ساعت داسې ټاټۍ پکې خوري نو ښه بېغمه ریلیکس لکه جوله کې چې سړی ناست وي پوه شي نو په دې طریقې سره دا ډیمپینګ سیسټم چې دی نو موږ ته ډېر زیات پکارېږي او دا نارملی که موږ د دې لپاره ویب فارم والو که نه نو هغه به چې کوم انډیمپډ آسیلیشن دي یعنې چې ډیمپینګ پکې نه کېږي نو د هغې دپاره به موږ سره ویب فارم داسې راشي فار ایگزامپل دا مین پوزیشن دی نو دا موږ سره داسې راشي امپلیچیوډ کې چینج نه راځي کور دا امپلیچیوډ څه دی بس امپلیچیوډ سیم ټو سیم دی بس دا به داسې روان وي سیم امپلیچیوډ سره به روان وي ټیک ده خو که موږ د ډیمپډ آسیلیشن دپاره پکچر والو نو د هغې دپاره به موږ سره فګر داسې راشي چې دا مین پوزیشن دی لیټ سپوز نو موږ سره به د دې وایبریشن داسې راځي چې انیشلی به د دې امپلیچیوډ ډېر سی وای خو ویت د پیسج اف ټایم به امپلیچیوډ څه کېږي کمیږي او اخر کې به ودرېږي ته خیال وکړه دومره لارج امپلیچیوډ او کم ځای ته راغی دې لیول ته راورسېد ټیک ده نو دا د ډیمپډ آسیلیشن دپاره دی ٹھیک ده نو د ډیمپډ آسیلیشن موږ سره ډېر غټې فایدې دي لکه تاسو ته چې ما ووایي اچھا پټال باندې سړی ناست یو زانګي نو هغې کې هم ډیمپینګ کېږي چې موږ یو ساعت پس د کوو نو بیا ټاټۍ خورو یو ساعت پس چې دی نو بس بیا ټال خپله ودرېږي بیکاز آف ډیمپینګ که ډیمپینګ ته لر کې نو بیا به څه کېږي بیا به دی وید کانسټنټ امپلیټیوډ چې په دې پکچر کې موږ څنګه ووي نو دی به وایبریشن کوي ټیک ده نو آی تھنک نن دپاره به دا کافي انشاءالله بیا به نیکسټ ویډیو کې چیپټر نمبر 8 سٹارٹ کرو اللہ حافظ